د صوبایي قیادتنا او د پاستنا موږ د هدایت چې تاسو به هلته لاړکانې ته به راځئ او پای کې به باقاعده شمولیت کوئ. چونکې زمونږ دلته کمبر چې وه د عثمان شاه خان په ځای کې نو زمونږ سوار کران چې وو هغه دلته پاتې شو او موږ ته د پارټۍ په هدایت په مطابق موږ هلته تللو. دا هغه هدایت دا و چې زمونږ کوم نن جلسه ده چې هغوی دا به تاسو بھرپور طریقې سره او د خپل بھرپور قوت سره به مناوئ او الحمدلله چونکې ستاسو د مخې دي او د دې حکومت مهنګایي او د دې خلاف موږ ته چې کاغو کوم دغه راکړې نو انشاءالله موږ په هغې باندې بھرپور ولاړ یو او څه قسم مزمت کول غواړي. د جولس په خیال کې مخکې خو به زه روان یم انشاءالله، او البته زه به پخپله په سلو باندې موږ به ځو چې کم سه کم ساعت سا څه دغه ونه شي او بده پېښه رانه شي. نو زما ټولو ورکرانو ته او بلکې ټولو پاټو والو ته زما دغه دی چېره په استقامت باندې او په تعامل باندې لاړ شي نو دا ټولو بهتر. پاکستان پیپلز پارٹی زندہ باد، پاکستان پیپلز پارٹی زندہ باد، پاکستان پیپلز پارٹی زندہ باد. بسم الله الرحمن الرحیم. مشرانو ملګرو خبرې وکړې باغې کې صفاتې نشو، خو نن چې کوم د پی ډی ایم ریلی ده د دې کریډټ چې هغه پاکستان پیپلس پارټۍ ته ځي، دا د ال پارټیز کانفرنس کې چې کومه فیصله شوې وه، ال پارټیز کانفرنس هغه چې په کم باندې د پی ډی ایم فیصله شوې وه، هغه زموږ د چیرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب په قیادت کې شوې وه، هغه دا پروپوزل ورکړو او د پی ډی ایم چې دی د هغې کې باقاعده د هغې آغاز وشو. نو نن چې کوم ریلی ده دا د پی ڈی ایم زیر اہتمام ده او د دې ځای انتخاب چې دی هغه د پاکستان پیپلس پارټۍ ګړ چې مینی لړکانه به ورته په ملکن کې دی او د دې میزبانی هم پاکستان پیپلس پارټۍ تر او زموږ د صوبایي صدر چې د خیبر پختونخوا هغه کور دی دا ملکن ایجنسی چې کوم دی. نو هلته دا ریلی د حکومت د دې ګرانۍ خلاف د دې سلیکټر چې کوم دا سلیکټر حکومت دی او د دې چې کومې د عوامو لپاره هغه پالیسۍ چې هغه دښمن د یو دوست پالیسي نشي کېدی، هغه ملک دشمنه پالیسی کېدی شي. نو چې هغه دې کومې پالیسۍ شروع کړې د خپلو خلکو لپاره، کم ظلم زیاتی چې ملک شروع دی، د دې حکومت د خاتمې لپاره دا ریلیز دا جلسی کېږي او دا نن چې کوم ریلی ده دا دغه یو تسلسل دی. نن موږ دا قوم راوتی دی پیپلس پارټی پای کې پی ڈی ایم رکھ شوی دی د مولانا صاحب او د بلاول دی او د مریم نواز په مشرۍ کې موږ هلته ګڼ تعداد ټولې پارټۍ بځي موږ هم د بندې روان یو او د دې ظالم خلاف روان یو، ځکه چې هغه ورځ په کوټه کې کسان لاړ شي هغه ورځ تلو نه خالي وزر خیال هغوی موږ له درا شي داسې ظالم خلاف موږ راوتو او انشاءالله ډېر زر ده چې د ده خاتمه به وشي او دی په خپله مان انشاءالله لاشی پرېږدي. مخکې چې کوم قیادت و اوسنی چې قیادت دی څه ګڼئ چې د مخکنیو نه به اوسنی ریلی او یا د پی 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 چې څومره کسان دا به زیاتې کړو د هغې زما ورور دا و چې کوم قیادت دی سیف الله په قیادت کې یا د جاوید صاحب او یا د محمد علي دا پارټۍ ډېره په وړاندې روانه ده. مخکې خو ټپه وه څوک داسې دغه به نه اوس ډېر تاسو هم ګورئ او دا منیر خلک هم دغه ده چې باید دونه پارټۍ دلته پرته وه خو څوک ول نه نو سیف الله خان دغه شوی دی موږ ورسره پکې منډه وهو او انشاءالله د هغې مخکلونه ډېر په تیزۍ روانه ده. سو گاڑی خدا دی ولاڑی اور سزا منگ تری دے مرگری مکھ تک دے پکلا کڑ کے ولاڑی سو پتہ کت طرف میں تری دی نو سو گاڑی دا دی 115-120 گاڑی پورے دمنگا ہو سو 5-6 ہزار کسان ان شاء اللہ دمنگ پل متو خدا دی ولاڑی ګڼه به ډېره زیاته په کلاکړ مقام باندې ډېرونه خطرناک دي خپلو کارکنانو ته د پی ډی ایم کارکنانو ته سپېږ هغه ته زما دا پیغام دی چې په کلاره کلاره ځای ځکه چې په 2 بجې باندې به جلسه شروع کېږي چې سو تصادم پکې ونه شي سو اکسیډنټ پکې ونه شي ګاډی ونه لګړي او په خیر خیریت ورسو. بسم الله الرحمن الرحیم. د منیر نیوز ډېر لوی شکریا. مونږ روان یو انشاء الله دغه ته لالګانو شي بڑخیر ته مونږ روان انشاء الله او زمونږ د جلسه به انشاء الله کامیاب وي د مل د خیر خیګری د پاره دی خدای الله پاک وګرځي په عبادت کې دی وګرځي انشاء الله. مونږ دا روان حکمران چې کم دي دا د مل د پاره تباہي حالات پیدا کړی دي نو مجبورن دا غریب ورکران او غریب مرګری او غریب لیډران ټول لو دي د مل د ترقی د پاره او د مل ترقی غواړي نو الله پاک دی دا زمونږ د اخر او د دنیا دوانه ګټه وګرځي او ان شاء الله دا جلدی خدای کامیاب وي او بل دویم نمبر خبردار زو د خپل غرو گاڑو ولتا ور کران دویم چې د کړه غر لګوډي خطرناک دی پدی کې دی په پوره من طریقې سره او په طریقې صحیح طریقې سره لاړ شي او الله پاک دی د ملک د خیګړې لپاره او د خیر ذریعہ وګرځي.